څنګه چې تاسو په راپور کې هم واوریدل، ټاکل شوی ده چې سبا د ملګرو ملتونو دوه ورځنۍ ناسته د افغانستان په ارتباط په دوحه کې د نړۍ د ډیرو هیوادونو د استازو په ګډون پیل شي. په دې ناسته کې به د افغانستان سره د ملګرو ملتونو د تعامل د پرمختګ په لارو چارو خبرې وکړي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په پریکړلیک کې کار او ښوونځیو ته د ښځو او نجونو د ژر تر ژره ستنېدو غوښتنه شوې، خو طالبانو د دغه پریکړلیک د ځینو برخو د هرکلي په ترڅ کې یو ځل بیا ویلي دي چې دا مسائل د افغانستان داخلي ټولنیزه مسله ده. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا بله چاره څه ده؟ ملګري ملتونه باید د طالبانو په واکمنۍ کې د افغانستان سره څه ډول تعامل وساتي؟ د دې غونډې د اهمیت په هکله او دا چې په دې غونډه کې به د افغانستان اړوند څه ډول پریکړه وشي، د میلمه سره مې پرې خبرې کوم. د پخواني ولسي جرګې غړی کمال ناصر اصولي صاحب، پروګرام ته په خیر راغلی، ستړي مشې اصولي صاحب. موند دوهې د ناستې په درشل کې اصولي صاحب، د دې غونډې اهمیت په څه کې دی؟ دا له نورو غونډو سره چې موږ په دې یو نیم کال کې تقریبا بېلابېلو هیوادونو درلودل څومره توپیر لري؟ د ترکیب له اړخه څومره دا د فکر کوي ستاسو له نظره چې مهم دی؟ د لویو بخښونکي خدای په نامه قدر منو کتون کو تاهم نکیلی و احترامات وړاندې کوم. په اصل کې د دوهې ناسته چې سبا پیلېږي او د ملل متحد لخوا د افغانانو لپاره د افغان ولس لپاره یو ښه زیری دا لري چې افغان ولس تر اوسه نړیوالو نه دی هېر کړی. حداقل دغه بشري مرستې به جریان پیدا کوي او دغه ناستې توپیر د نورو سره زما په اند باندې دا دی چې په دغه ناسته کې به د مرستو د ویش د تداوم په اړه باندې د مرستو د لا نورو مرستو د افغانستان د خلکو سره دې باندې بحث کېږي چې په کومه طریقه باندې دا مرستې باید تداوم پیدا کړي او څنګه دوی کولی شي نړیوال چې افغان ولس ته په ښه ډول باندې بدون د فساد څخه دا مرستې ورسیږي. او دا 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 د نورو غونډو سره مثلا د ازبکستان مسله جلا وه چې په هغې کې مملکتونه مشخص مملکتونه وو، د سمرقند کنفرانس یا نورې هغه ناستې چې په کېدلې چې د افغانستان د اسلامي امارت نمایندګي به چا کوله هلته، هغه مشخص هېوادونه وو. دا په نړیواله کچه باندې د ملل متحد لخوا طرحه شوې غونډه ده چې په راتلونکي کې زه مطمئن یم چې د افغان ولس لپاره په خاص ډول به لوی د مرستو د بشري مرستو بلې فکر کوي. اصولي صاحب، چې دلته یوازې به د بشري مرستو پر مسلې باندې غور وشي او همداشان د ښځو پر کار او د تعلیم پر مسئله باندې به هم خبري وشي، دا سید دی غونډې نه مخکې د نمدی د ملګرو ملتونو د شورا غړي امینی محمد سرګندونو ته په کتو چې ډیر خبرګونونه یې هم وپارول چې د طالبانو د رسمیت پیژندنې مسله وه، څه فکر کوي چې په دې غونډه کې به د طالبانو د رسمیت پیژندنې مسلې باندې به هم خبري وشي که نه؟ زه مطمئن یم چې د طالبانو د رسمیت پیژندنې مسله د نړۍ لپاره او په خاص ډول د همسایه ممالکو لپاره هم فعلا د قبول وړ نه ده، ځکه طالبان نه دي توانېدلي چې ولس منلی دولت جوړ کړي. دوی حکومت په زور نیولی ده او تر اوسه پورې ولس ورسره قناعت نه دی کړی چې موږ څه رقم دولت غواړو په افغانستان کې. فعلا قدرت تنها د ملا په انحصار کې ده. دغه انحصار د تداوم لپاره دوی هلې ځلې کوي او نړۍ دا ورسره په دې ډول باندې نه مني. زه مطمئن نه یم چې د رسمیت پیژندنې لړۍ به د همدغه حکومت د تداوم لپاره پیل شي تر هغه وخته پورې چې طالب چارواکي افغانان په دولت کې ونه مني، د افغانانو اقتدار ونه مني او د ملا د انحصار قدرت ته ونه بسي. اوس دغه پوښتنه مې کوله بل دغه پوښتنه مې کوله چې د طالبانو دریځ ته په پام سره آیا دا ناسته به د خلکو د اساسي حقونو او ازادیو په برخه کې د طالبانو د دریځ په بدلولو کې اغیزمنه به وي؟
خا اصلا په طالبانو کې فکرونه وشيلي دي د قندهار حاکمیت فعلا په همدې دریز باندې ولاړ دی او د هغه په کابینه کې هم د هغه مشخص وزیران دغه دریز باندې به ولاړ وي دغه غونډه چې سبا پیلېږي او دې ته ورته نور غونډې به په دریز کې نرمښت رانه وهي ځکه دوی په خپل فکر باندې تداوم ورکوي چې دغه فکر بیا دوی فکر کوي چې دا اسلامي فکر دی برعکس بیا دلته ځینې اسلامی موارد اسلامی نړۍ ورته وایي چې نقص کوي په دغه فکر باندې نو زه فکر نه کوم چې په دریس کې به نرمښت راولي اما د افغانانو لپاره ښه ده افغانان باید تیر نه شي افغانان باید بیا د اویومې لسیزې په طرف باندې کش نه شي چې هر رقم په زور حاکمان په افغانستان کې حاکم شوي دي یا حاکمیت یې نیولی ده د دغه زور د تداوم لپاره به صحیح ده دوی د جنګي او استبدادي مسایلو څخه کار اخلي اما نړۍ باید د افغان ولس په تر څنګ پاتې شي ځکه په 2001 کال کې هم د امنیت شورا د پریکړې په اساس باندې کله چې نړیوال افغانستان ته راتلل د افغان ولس څخه هېڅ پوښتنه نه وکړل او کله هم چې وطن دوی د هماغه ډلې سره بیا تفاهم وکوه افغان ولس هېر شوی ده دغه ناسته د افغان ولس لپاره د بشري مرستو او د دوی د حقونو د لاسته راوړنې په لاره کې حتی اصولي صاحب کده د بشري مرستو په برخه کې هم موسی چې اوس خزینه کارکونکي د ملګرو ملتونو په دفترونو کې کار نه کوي او دوی وایي چې موږ د ګڼو ستونزو سره مخ یو د دې څنګه اوس د افغانستان په حق له دا غونډه مهمه غونډه ده ملګری ملتونه وایي چې طالبانو ته په دې غونډه کې د ګډون بلنه نه ده ورکړې فکر کوي چې د طالبانو د ژمنو پرته کومه پریکړه به عملي بنه واخلي یا عملي بنه به ولري ورې د نړۍ راغونډېدل د افغانستان په اړه دا یو مثبت ګام دی بیا بدون د طالبانو هم د قطر هغه مملکت دی چې طالبانو ته لابي وکړه او امریکا ورسره د پاکستان د لارې یا هرې بلې لارې تفاهم نامه امضا کړه او موږ به تاسې لپاره په تاریخ کې دا لکه د بن کنفرانس چې لیکل کېږي د طالبانو د دوحې کنفرانسونه او ناستې تفاهم نامې هم په تاریخ کې حتمن تذکر پیدا کوي نو دلته په دې هېواد کې ناسته او بیا د یوې اجماع رامنځته کول د طالبانو په اړه دا ښه اقدام دی یا هم د سرپرست حکومت د ځینو هغو چارواکو لپاره چې د افغان ولس سره مینه لري او غواړي چې په تاریخي او ملي افتخارات وساتي یا د افغان حکومت د مرکزي دولت د پایښت او ټینګښت لپاره کار وکوي د هغوی لپاره تر څو خپلو مشرانو ته قناعت ورکړي چې نړۍ تر اوسه بې تفاوته نه ده د افغان ولس په مقابل کې تر ټولو مهم دوه خبرې زه کوم د وخت نه په استفادې سره چې ستاسو په پروګرام کې هم تذکرې پیدا کړه او نورې میډیا هم چې زه ګورم طالبان ډېر په دې باندې ټینګار کوي چې د ښځو مسله زموږ کورنۍ مسله ده بلې هو د ښځو مسله د افغانانو کورنۍ مسله ده مګر دولت سازي هم د افغانانو کورنۍ مسله ده فعلا فعلي دولت سرپرست حکومت دی موږ لبایکو وایو غواړو چې حکومت په دولت بدل شي د سرپرستۍ راووځي ولسمنلی شي د افغانستان په افغانستان کې لوی جرګه لکه څنګه چې د میرویس خان نیکه د احمد شاه بابا لخوا مکتب په خاص ډول راپاتې ده د هغې تداوم پیدا شي د افغانستان تاریخي د افغانانو تاریخي او ملي افتخارات خوندي پاتې شي کله چې دغه مسایل د ولس سره ملي حکومت ومني بیا دا کورنۍ مسله ده بیا زموږ د حق مسله ده کېږي مګر فعلا د افغانستان حکومت صرف د طالبانو سره دی او ما طالبانو ته ډېری مشورې میډیایي هم ورکړي وي چې د یوې ډلې څخه اوس راووځئ ښه چانس لرئ تاسې دولت سازي وکړئ تاسې راشئ غټ شئ دولت جوړ کړئ تر څو په راتلونکي کې مرکزي دولت ټینګښت او پایښت پیدا کړي مګر که تاسې په یو ډله ځان بدلوئ او حکومت د حکومتي واګې مو هم نیولې دي په زور د ټوپکو حکومت کوئ بیا تاسې تداوم نه پیدا کوئ او دا مطمئنه ده چې دا بیا نو ولس بدبختۍ کوي مننه کوم اصولي صاحب چې تاسو د میرمنو مسلې ته مو هم اشاره وکړه کور مو ودان په خیر اوسئ چې په دې پروګرام کې ګډون وکړ مننه فیصل